السلام علیکم ګران دوستانو نن بزتا استاد افغانستان او د استرالیا سکومه مهمه لوبه تر سره کیدونکې د دوستانو دغه په حق له بزتا استو وایم چې په دغه کې به کوم ولس بهترین افغان لوبغاړي د افغانستان لپاره لوبه تر سره کی او دغه سیدنه علاوه دغه لوبه په سو بجو باندې د افغانستان په وخت باندې شروع کیږي او په کوم تاریخ باندې به تر سره کیږي پوره معلومات بزتا است په دغه ویډیو کې درکمه نو دوستانو اول خو بزه تاسو ته ووایم چې د افغانستان او د استرالیا سې کومه مهمه لوبه ترسره کیدونکې ده دغه لوبه به په اول جون باندې ترسره کیږي سې هفتې ورځ باندې به دغه لوبه ترسره کیږي او زه به تاسو ته ووایم چې دغه لوبه ډی نایټ لوبه ده یعنې د افغانستان په وخت باندې به 15 بجې د مازدیګر ټایم کې دغه لوبه شروع کیږي همدغسې د پاکستان په وخت باندې بیا 15 بجې شروع کیږي او د هندوستان په وخت باندې بیا 16 بجې د مازدیګر ټایم کې دغه لوبه شروع کیږي دې نه علاوه دوستانو زه به تاسو ته ووایم چې په دغه لوبه کې به د افغانستان له خوا نه شهزاد محمدی لوبه تر سره کی حضرت الله زازی لوبه تر سره کی او دین علاوه رحمت شاه لوبه تر سره کی حشمت الله شهیدی لوبه تر سره کی حشمت الله شهیدی نه علاوه به اصغر افغان لوبه تر سره کی اصغر افغان نه علاوه به محمد نبی په دغه لوبه کې لوبه تر سره کی هم دغه سی محمد نبی نه علاوه ګلبودین نائب په دغه لوبه کې لوبه تر سره کی او ګلبودین نائب نه علاوه رشید خان په دغه لوبه کې لوبه تر سره کی هم دغه سی رشید خان نه علاوه دولت زدران به یو هم دغه سی حامد حسن به یو مجيب زدران به دوستانو دغه ولس لوبغاړي سکوم د ډېر امکان لري چې دغه به د افغانستان لپاره لوبې ترسره کړي خو د ما په نظر باندې باید اصغر افغان په ځای باندې دوی نجیب الله زدران ته چانس ورکړي سي ځکه اصغر افغان تاسو به کتلې دوه تمریناتي لوبو کې بیخي فارم کې نه دی او نه بیټنګ نشي کېدلی نو دا به د افغانستان ټیم باندې بوجي که چېرته اصغر افغان په دغه لوبه کې د افغانستان لپاره لوبه ترسره کړي او دې نه علاوه نجیب زدران ته باید دوی چانس ورکړي سي او دې نه علاوه باید د اصغر په ځای باندې محمد نبی 15 نمبر باندې راووځي ځکه محمد نبی ډېر ښه بیټنګ ترسره کړي سلو لوبم کولی سي تیز لوبم تر سره کولی سي که مونږ وګورو افغانستان حشمت الله شهیدین آباد به دوی ته ډېر غټ مشکلات جوړ سي ځکه اصغر افغان یا سمیع الله شینواری که راووځي هغوی نن سبا بیخي فارم کې نه دي نو هغه جیکه که محمد نبی راووځي دا به د افغانستان لپاره ګټور ثابته سي او دوستانو دې نه علاوه که دوی چېرته نجیب زدران ته چانس ورکول غواړي نو بیا به مجیب زدران امکان لري سي مجیب زدران به په دغه لوبه کې لوبه ترسره نه کړي خو د ما په نظر باندې مجیب زدران ډېر زیات ضروري دي د مجیب زدران او رشید خان دغه دوه بالران سي کوم دي نړیواله سطح باندې ونه ډېر ټیمونه خار خوري نو مجیب زدران ډېر ضروري ده رشید خان محمد نبی دغه درې سپینران د افغانستان سي افغانستان لپاره لوبه ترسره کړي نو استرالیا کولی سي سي استرالیا غونډې ټیم ته ماتې ورکړي او دې نه علاوه دوستانو زه به تاسو ته ووایم چې دغه پیچونه سي کوم دي دغه فلیټ پیچونه جوړیږي آی سي سي فلیټ پیچونه جوړیږي سي دغه باندې فوډې ولګیږي سړولیزې ولګیږي که چېرته افغانستان غواړي سي دغه لوبې وګټي په ورلډ کپ کې ښه پرفارمنس ورکړي نو دوی کم از کم باید 300 رنزه یا 280 رنزه په هر یو لوبه کې وکړي ځکه دغه نه کم رنزونه که هر یو ټیمو کې ډېر په آرام سره دوی چیس کوي دغه پیچونه ډېر بیټنګ ته سازګار دي نو دومره بالرانو ته ورته دومره فایده نه ورکول کیږي نو افغانستان سره ښه خبره دا ده که چېرته اول استرالیا بیټنګ سي نو دوی باید 250 نه واخله 240 پورې رایسر کی ځکه استرالیا یو داسې ټیم ده دغه استرالیا انګلینډ دغه دواړه ټیمونه سي دي دغه فیورټ دي یعنی دغه دواړه ټیمونه کولی سي سي دغه نړیوال جام کپ وګټي که چېرته د استرالیا اول بیټنګ سي په دغه لوبه کې نو باید افغانستان 250 نه واخله 240 پورې دي نه زیات رنزونه په افغانستان ونه کې ځکه افغانستان بیا چې څنګه نسی کولای او دې نه علاوه دوی سره یو بالر د مایکل سټارک نومېږي هغه ډېر خطرناک بالر د حضرت الله زازی او همدغسې شهزاد محمدي ته په کار ده چې دغه دواړو باندې لږ احتیاط وکړي دغه ډېر خطرناک بالر ده دغه ته وکټه ورنه کړي هر یو ټیم کې یو نه یو خطرناک بالر دي نو باید هغو سره احتیاط وکړي او دغه نورو بالرانو باندې رنزونه وکړي او دې نه علاوه دوستانو تاسو به ښه خبر یاست چې دغه لوبه په هر یو چینل باندې نشر کیږي د افغانستان کې ملي ټي وي وطن ټي وي باندې نشر کیږي پاکستان کې پی ټي وي سپورټ ټین سپورټ همدغسې انګلینډ کې دغه بهر ملکونو کې ویلو ټي وي سپر سپورت باندې نشر کیږي نو ډیرو زیاته چینلو باندې نشر کیږي تاسو اسانه سره کولای شئ دغه لوبه لایو وګورئ امید لرم دوستانو سی تاسو باندې نن دغه ویډیو خو خسوي دوستانو کی تاسو دغه ویډیو خو خسوي او تاسو هم دغه سی د کرکټ په حق لبانې نوې خبرو نه ځان خبرو ورغوري نو دغه کرکټ افغان سټایل یوټیوب چینل د سره سبسکرایب کولای شئ لاندې په سور خط باندې سبسکرایب لیکل شوی دا په دغه باندې کلیک کړئ د سر څنګه او بیل آیکن هم د په هغه باندې متمن کلیک کړئ او نور دې خپل ځان ډیر خیال کوئ الله پامان